جیو سکی جی پب جی کو من چې پب جی کې کور دی داجی نشته سر پب جی کو یو ولا هم غادم کړي او بیا هم کړي نو ما وته وی گیم کو نو ته ما وته مون تاله دا واده سره پارا کړي ته په گیمونو نه پوي کو سم د مطلب گیم کو دا سه گیم نه توجه موبایل به راغسی راکه موبایل راکه پارک موبایل راکه غټ موبایل راکه زر راکه چې موبایل به راغستی سه بس کړي جی پب جی کړي لګیا بې مور ته نه ګوري پلار ته نه ګوري لګیا سکی پاور میرا واغست سکی شوټرې ما گن میرا واغست سٹنگر میزائل چې په خوب کې چرته لیدل او کنه تا په ویخه چرته د شکرې دلی او بس لګیا دی اول اوله بر را توش گاډی کې نه روان شمه کی ورسه ال اول اوله کسان در راتو شه پرې نه مړه ته د موبایل مجاهدې ته په موبایل کې دځې کې کې ډیر شوق او جذبه دی راشه چې کشمیر او افغانستان ته دی بوزم چې تا ته جهاد وخم ته د موبایل مجاهد تب موبایل کې نیغ نیغ کېږي ما سټوډنټان نو واده غسته ده ته واده اخلم د روجي نه مخکي مخکي د پبجي نه د چا چا توبه ده زمونږ توبه ده توبه ده نه کو پبجي نه کو پبجي نه کو پبجي نه کو پبجي نه توبه ده الله د پاره مینه درته کوم پبجي پرې ده اور سنت مخالفت مکه وي ها سنتو کې خیر دي سنتو کې ما یو کسته خبر او کړه یو سنت مې ته بیان کړ اما ته چې مفتي صاحب سفر از واجب خو نه دي خو سنت دي نو بس نه دي پکې خدا سنتو ویلیو دادا چې نه دي پکې دا خبره ټیک ده دا ٹھیک دا ٹھیک دا ته سنتو ہے زپ سنتو ځان قربانم پیدا ماشوم چې پیدا شي د دې زه سنم دی ډیری خیل ډاګی خیل ډاګی خیل ډیری خیل نو شیر کلان کې چې ماشوم پیدا شي په و مرز خلک ډاکټر نه ایله بوزي وې د ماشوم څه چل دی بولو وې د ماشوم ما چم داونه چې د ماشوم پرز دی چام دا چې د ماشوم واجب دی ټول وی سنت دی سنت دی ما ورته بس دغم سفر از واجب خونه دی سنت دی نه دی پکې دا سه شډل بډلې پرې دا دی سنت له خوده چاړه تیر کړي کور کې پنیا باندې قیامتي هغه نیام وی چې ماشوم په وخت سنت کې کني بیا خاپه خا بیا پخېږي نو ظالم دا یو سنت د تخکاری ک پټول سنتو به جون تیرو سنتو کې خیر دی بوله سنتو کې سنتو کې دیو جنا اولاد بچی مدرسو لورکو دا ختم او شدا شانت ټول ماشومان او ز سکول منم کالج منم یونیورسيټي منم مسجد منم مدرسه منم مرکز منم تبلیغ منم سیروزه منم دا ټول ضروری دي امید چې کوم ماشوم ختم کو دی بس سکول تم زیو دلته قران هم ختم کو دا سیده کنه زه داسې والدین ته مبارک باد ورکوم چې دا چا بچی جمعه ته ځي قران زده کوي او سکول تم زی مبارک باد ورکوم خو چې کوم ماشومان صرف سکول ته ځي کنه او جمعه ته مدرسې ته نه ځي نو سکول کې بس زده کوي سی ای ٹی کیٹ کیٹ منه بلی ڈی او جی ڈاک ڈاک منه کتا نو چې کور ته راشي مور ته وی بلی او پلار ته وی کتا خو چې کیٹ او ڈاک زده کوي چاته به کیٹ چاته به ڈاک وی دینه تیر شه قران حدیث ورته خایا آسمانی کتابونه سرور دی مقرب پرشي سرور دی